بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او درنښت هیله ده چې روغ جوړ صحتمند او خوشحال اوسئ. د تیرو درسونو په دوام باندې نن موږ او تاسې له خیره سره لولو په لیکپوهنه مضمون کې لیک له اسلام څخه مخکې چې یو درس مو په تیرو درسونو کې ولوسته او نن به یې له خیره سره ادامه ولولو. لومړی هغه لیک چې مخته راځي ارامي لیک ده. ارامیان له میلاد څخه تقریبا 15 پیړۍ وړاندې د سعودي عربستان په شمالي درو کې اوسېدل چې دغه ټبر په تجارت کې ډیره وړتیا لرله او د هغه وخت لوی تجارتي لارې هم په واک کې وې. البته د همغې سیمې کومې تجارتي لارې چې وې هغه د همدې ټبر په لاس کې وې. د ارامي قوم لخوا رامنځته سوی لیک د اشوري لیک ځای ونیو چې په تجارت کې کارېده. یعنی دغه خلک چې تجاران خلک ول یوې سیمې نه بلې سیمې ته د تجارت په موخه تلل دغه لیک یې له ځان سره وړ، نو هلته د هغې سیمې خلکو هم ترې زده کوو چې له تجارت نه ووته په نورو دفتري چارو کې یا اداري او قانوني چارو کې هم له دغه لیک نه کار واخیستل سو. دغه لیک هغه وخت تر مصر او هندوستان پورې پراختیا وموندله. یعنی دغه ارامیانو څومره لوی خدمت کړی و په هغه وخت کې چې دغه لیک یې رامنځته کړ، بیا تر مصر پورې، له مصر نه تر هند پورې، یعنې د موږ او تاسې دغه د آریا تر سیمو پورې راخپور سو. دغه لیک تر اوسني افغانستان هم را رسېدلی و. د افغانستان له ختیځ نه تر ارغنداب پورې د دغه لیک نښې موندل سوي دي. د بودایي دین د خپرېدو پر مهال یعنې د اشوکا په زمانه کې چې 283 نه تر 232 هجري قبل المیلاد پورې په ډېرې بخښنې سره تر زمانې پورې دا لیک موجود و. د بودایي دین 11 کتیبې تر اوسه پورې پیژندل سوي دي او له دغو کتیبو نه 9 کتیبې په افغانستان پورې تړاو لري. سریاني لیک د ارامي لیک اصلاح سوې بڼه ده. سریاني لیک موږ او تاسې په تیرو درسونو کې هم ولوسته چې هلته مو هم دا خبره کړې وه چې سریاني لیک له ارامي لیک نه راوتی. او بل نظر دا و چې د سیمورس په نوم باندې یوې ملایکې ده آدم علیه السلام ته ورښودلی ده. د ساسانیانو په دوره کې او وروسته د اسلام له راتګ څخه هم په دې سیمه کې دغه سریاني لیک کارول کېده. سریاني لیک په اودیسه، الجزایر، عراق او عراق کې په علمي مرکزونو کې کارول کېده او له دغه لیک نه په علمي مراکزو کې کار اخیستل کېده. سریاني لیک د مغولو له حملو سره یو ځای له منځه لاړ، خو په ځینو شرقي علماو کې لا هم دود و او هغوی پرې پوهېدل. سریاني لیک تر ډیره وخته په سوریه، بین النهرین، ایران او د غربي هیوادونو په ایټالیه، سیسلي جزیره او هسپانیه کې ژوندی و او هلته کارول کېده. بل ډیر مهم لیک او نوی درس یا نوی استعداد چې موږ او تاسې په تیرو درسو کې په هغه خبره نه ده کړې هغه براهمي یا هندویي لیک ده. د پوهانو په اند براهمي لیک په هند کې رامنځته سوی ده او ځکه دا د برهما په نوم باندې یادېږي. د ځینو په اند دا لیک له خروختي څخه راوتی ده، د خروختي په څیر باندې له ارامي لیک څخه راوتی ده چې په ټول هند او سیلیون یا سریلانکا کې پرې لیکل کېده. د برهما لیک نوم ځکه برهما نومول سوی ده چې هندیان د خپل یو خیالي خدای په نوم باندې یعنې د برهما په نوم باندې یادوي او همدغه برهما د لیک خالق یا پیدا کوونکی بولي. د براهمي لیک د پیدایښت په اړه 4 نظریې دي. لومړی نظریه داسې ده چې له آره هندي لیک ده چې مستقیم یا غیر مستقیم د سند له تمدن څخه سرچینه اخلي. دوهمه نظریه بیا په دې ډول ده چې د سامي لیکونو له فینیقي یا ارامي ریښې څخه رامنځته سوی ده. سامي لیکونه هغه فینیقي او ارامي لیکونه موږ او تاسې نن هم ولوسته په دې درس کې او په تیرو درسونو کې مې فینیقي لیک باندې مفصلې خبرې کړي. دریم دا لیک د اشوکا په زمانه کې د همده په امر رامنځته سوی. اشوکا زمانه موږ او تاسې ولوسته چې 283 قبل المیلاد پورې تړاو درلود. څلورمه نظریه دا ده چې له خروختي لیک څخه راوتی ده چې خروختي لیک بیا له ارامي لیک څخه انقباس سوی ګڼل کېږي او په خروختي لیک باندې موږ او تاسې دا خبره هم کړې وه چې سر ویلیام جونز ویلي دي چې خروختي لیک د همدې آریایانو لیک ده، همدلته رامنځته سوی، همدلته له منځه تللی او که چېرته په پښتو ژبه باندې پوره څېړنې وشي نو ممکن د دغه لیک موندل سوې کتیبې د همدې ژبې په وسیله یو وخت ولوستل سي. د دې لیک لرغونې کتیبه په 2مه مغزي پیړۍ پورې اړه لري
چې په دوراني شکل لیکل کېده، یعنی له چپ نه ښی خواته بیرته له ښی نه چپې خواته په دغه شکل باندې دوراني لیکل کېده، او وروسته چې ده بیا دا له کیڼ لوري څخه ښي لوري ته لیکل سوی ده. براهمي لیک. د براهمي لیک ډولونه. براهمي لیک د اشوکا له مرګ وروسته په شمالي او سویلي برخو ویشل سوی ده. له شمالي برخې په 5مه او 6مه میلادي پیړۍ کې کوپته لیک رامنځته سوی. دغه راز بیا په شمالي هند کې شاردا او مرکز کې کوتیله ترې اقتباس سوی یا رامنځته سوی ده. دغه راز له کوپته څخه تیبتي، ناګري، بنګالي هم راوتي دي، او شاردا څخه بیا کشمیري او لندا لیکونه پیدا سوي دي. له سویلي ډول نه بیا ګانا، تلوګو، پالاوا، ګرنتا او تامیلي لیکونه رامنځته سوي دي. د براهمي لیک د تورو بڼې. د سویلي براهمي توري چې دي دا منحني ډوله دي، او شمالي چې دي دا بیا زاویه لرونکي دي. د براهمي لیک ډولونه په 4 برخو ویشل سوي دي، چې لومړی شمالي مرکزي ډله چې دې نه دیواناګري او ګجراتي لیکونه دي. ختیځه ډله کې بنګالي، اوړیا، مایتیلي او ګایتي لیکونه دي. لویدیځ او شمال لویدیځه ډله کې ګورموکي، شاردا، تاګري او لندا ډولونه دي، او په سویلي ډله کې سنهالي او نور لیکونه موجود دي. ټول هندي لیکونه دغه څومره لیکونه موږ تاسو یاد کړ، په دې ټولو کې هغه د لومړني براهمي چې په خپله یا په هند کې رامنځته سوی، یا له فینیقي او ارامي نه راوتی، یا له خروختي نه رامنځته سوی و، په دغه لومړني براهمي لیک هغه کوم اصلیت او جوړښت چې ده هغه یې ساتلی ده، چې شمالي یې ساده دي او سویلي یې بیا پیچلي یا مغلق دي. براهمي لیک د هیواد په ختیځو سیمو کې 7 پیړۍ له خروختي، یوناني، پهلوي او دیواناګري لیک سره یو ځای مروج و، چې دغه لیکونه موجود و، ورسره براهمي هم کارول کېده. په افغانستان کې د کوشانیانو پر مهال د خروختي لیک ځای براهمي لیک ونیو، یعنی کله چې کوشانیانو په دغه سیمو باندې حملې وکړلې، ورسره خروختي لیک له منځه لاړ او ځای براهمي لیک ونیو، چې وروسته بیا یوناني الفبا د دو ځای ونیو. نو دا و د موږ او تاسې د نن ورځې درس. تر بل درسه ښې چارې پاک الله مو مل شه.